کله چې واوره وریږي موږ ته موبایلان او کیمرې راواخلو غرونو ته ځو د سیاحت لپاره. وایو چې ژوند چې دی هغه خوند کوي، خو همدا واوره په نورو کورو کې د ژړا سبب دی. همدا واوره چې دی هغه د کوڅې په یوه کور کې خندا راوستلې وي او په بل کور کې چې دی هغه خاموش جنازه وي. خو اوس مهمه پوښتنه دا ده چې واوره ښکلې ده که نه؟ او د دې سره بیا هم مهمه پوښتنه دا ده چې موږ انسانان څومره چې دی هغه ژوندي یو. واوره د الله تعالی د قدرت یو نښانې ده چې موږ او تاسو ته چې دی هغه یې په یو پله راښکاره کړي چې ټوله مځکه په یو پله سره تکه سپینه ده. خو واوره د عکس د اخیستلو سامان نه دی، واوره د عبرت پیغام دی، واوره د سیاحت چې دی هغه دعوت نه دی. صحابه کرام باندې چې الله تعالی کوم نعمتونه کړي دي هغه هیڅکله نعمتونه د تماشې دپاره استعمال کړي نه دي، بلکې هر نعمت یې د خپل ژوند یو مسؤلیت ګڼلی دی. سیاحت حرام نه دی، خو غفلت چې دی هغه حرام دی. که ته غره ته ځې خو ستا په څنګ کې همسایه د یخ د لاسه چې دی هغه کپېږي، نو دا سیاحت نه دی، بېحسي ده. که ته رستورانت ته ځې، که ته هوټل ته ځې او ستا څخه څو کوڅې وړاندې یو ماشوم چې دی هغه د یخ د لاسه کپېږي وږی ناست وي، نو دا چې دی هغه سیاحت نه سو، نه دا چې دی هغه منظره سو، بلکې دا ظلم سو. رسول الله صلی الله علیه و وسلم به د خلکو حال پوښتي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم به د خلکو په درد باندې ځان خبروي، خو بیا به عبادت ته کړي. عبادت که چیرې له انسانیت خلاص سي نو دا عبادت نه دی، بلکې ځان فریبي د ځان خطا ایستنه ده. نن موږ او تاسې څه کوو؟ نن موږ او تاسې دا پلان لرو چې کوم هوټل ته به ځو، کوم رستورانت ته به ځو، د کوم یو رستورانت ویو چې دی هغه ډېره ښایسته ده. خو دا پلان نه لرو چې زموږ ستاسو په ګاونډ کې، زموږ په همسایهګانو کې به څوک داسې یخ وي چې د هغه لاس ونه سو، یو داسې وږی به وي چې د هغه ګېډه چې دی هغه مړه کړو. همدې ته چې دی هغه د احساس مرګ ویل کېږي، چې دی هغه د امت د زوال سبب دی. عبادت یوازې سجده کول نه دی، عبادت د یو یخ سوي ماشوم چې دی هغه ګرم سامان برابرولو ته هم عبادت ویل کېږي، د یو وږي ماشوم ګېډه مړولو ته هم عبادت ویل کېږي. نبي کریم صلی الله علیه و وسلم موږ ته فرمایلی دي چې مسلمان د مسلمان چې دی هغه ورور دی. ورور په نامه باندې نه پېژندل کېږي، بلکې ورور په عمل باندې معلومیږي. تصور وکړه د قیامت ورځ ده. د قیامت ورځ الله ستا څخه پوښتنه وکړي چې تا زما یو بنده چې دی هغه د یخ په حالت کې ولیدی، تا زما یو بنده وږی ولیدی، تا زما یو بنده دردمن ولیدی، تا یې کومه مرسته وکړه؟ زموږ تاسو سره خو جواب نشته. موږ ته به ورته وایو چې موږ تللي یو سیاحت له. واوره به ویلې سي، سلفي به ختم شي، ویډیو به هیره سي، خو یو ژغورل سوی ماشوم، یو ګرم سوی ماشوم، د یو ماشوم بنده سوی ژړا همدا ستا سره چې دی هغه قبر ته ځي. نو انتخاب ستا دی، تماشا که مسؤلیت، عبادت که سیاحت.